بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستان اور فیلا میری متا سره دی پنتل لوخانه پان نن نه پروژه کې چې د تاسو ته بده سی او پوسټر جوړو مو دوستانو د دې پوسټر هدف دا دی چې څنګه تاسو کولی شئ په پروژه کې د ګریډین د شیپ د ټیکس او د لیئر چکم بلندنګ موډ اپشن نه دی هغه نه تاسو استفاده وکړئ د دې کال لپاره درته من دغه ښه دی د خلاصو ما چې دغه ښه دی ما د ان پلاش ویب سټ نه غوسته راځم فایل دا اوپن تا دغه ښه دی ما دا ان پلاش نه ډاونلوډ کړی دوستانو زمونږ په دغه پروژه کې چې دی دوستانو ټول فوکس چې دی په مخ باندې دی دوستانو د دې کال لپاره زه غواړم چې دا اکس لږ چې دی دا زه ځان ته را نږدې کړم د دې کال لپاره زه راځمه د فری ټرانسفر نه زه استفاده کوم د اول راځمه دا لیئر چې دی دا زه انلاک کوم چې د دغه ساحې څخه زه کولی شم په دغه قول باندې زه کلک کوم دا چې دی دا انلاک کیږي بل چې دی د فری ټرانسفر نه اوس استفاده کوم چې دغه شارټ کټ چې دی کنټرول ټی یا د مینو له طریق نه زه کولی شم چې راشم دلته ایډټ ته بیا راځمه دوستانو فری ټرانسفر ته کچر د تاسو د فوټوشاپ د نوي ورژنونو نه استفاده کوئ نو د شف ټڼی چې دی د دې پرس کولو ته ضرورت نشته او کچر ته اولډ ورژنونو نه تاسو استفاده کوئ نو شف بټن ورسره ونیسئ تر څو د دې اکس هایټ او ویچ چې دی دا خراب نه شي نو زه راځمه د دغه اکس دغه کونج نه چې دی دا زه لږ دان ته رانږدې کوم فکر کوم تر دغه ځایه پورې چې دی دا مناسب دی لږ ورته د جګو منورم لږ به نورم رانږدې کوم تر دغه حد پورې دوستانو فکر کوم تر دې حد پورې چې دی دا مناسب دی بیا اوکے باندې زه کلک کوم نو اوس چې دی دوستانو ګریډن مپ نه استفاده کوم تر څو دا اکس چې دی دا بلیک اینڈ وایټ چې دی هغه ته تبدیل شي دې نه مخکې چې لاړ شو دوستانو ګریډن مپ ته اول لازمه دغه ستاسو فورګراوند او بیکګراوند چې دی د دې رنگونه چې دی باید فورګراوند چې دی دا باید تور وي او بیکګراوند چې دی دوستانو دا باید سپین وي بیا لازمه دغه ساحه کې چې دی دوستانو په دې ځکه کلک کوم دلته چې دی ګوره ګریډن مپ دې باندې ځکه کلک کوم دا ګوري دا چې دی بلیک اینڈ وایټ چې دی دیتا ته بل شو کچر ته تاسو راشي دغه ګریډن مپ پراپرټي ته دلته ګوري دوستانو د دې چپ طرف ته چې دی رنگ چې دی دا تور دی او راست طرف ته یا رائټ سایډ ته چې دی دا رنگ چې دی دا باید سپین وي بیا راځم دوستانو دغه ګریډن مپ یا دغه ماسک چې دی باندې زه کلک کوم دوستانو دلته وګورئ که چېرته زه یو کلک کوم خپله لیئر انتخابیږي او که چېرته راشم دغه ګریډن مپ لیئر چې دی ته لیئر ماسک هم ویل کیږي دې باندې زه کلک کوم نو دا انتخابیږي بیا راځم دوستانو برش رانیسم دلته برش ټول دا دې باندې زه کلک کوم د دې سایز چې دی دوستانو خپل عکس مطابق باندې خپل دغه برش سایز چې دی هغه بیا تاسو چې دی هغه غټ کړئ نو دا عکس چې دی زه لږ ځان ته نورم رانږدې کوم وښی د غواړم د دې عینکونه چې دي د دې شیشه چې دی دوستانو دا بیرته خپل اولنی حالت ته راولم همدارنګه د دې دا لپس چې دی د دې خپل اولنی حالت ته باید راولم نو برش ورته زه انتخابوم او د دې برش سایز چې دی دوستانو غواړم چې زه غټ کړم نو د بریکټونو په واسطه باندې زه کولی شم چې دا کوچنی او غټ کړم دا زه لږ نورم غټوم تر دې ساحې پورې او تاسو چې دی دوستانو برش چې کوم سټایل چې دی سافټ راونډ دا ورته انتخاب کړئ فراشي دوستانو څنګه تاسو ته مویل چې لیئر ماسک دا ورته باید انتخاب وي دې باندې تاسو برش ولګوئ دوستانو یا برش نه استفاده وکړئ تر څو د عینکونو یا شیشې چې دی دا بیرته خپل اولنی حالت ته راوګرځي ګورئ دې باندې زه کلک کوم داسې تر څو د دې رنګ چې دی خپل اولنی حالت ته راولي دا یو سټایل دی دوستانو ښه فرق نه کوي چې اتمن باید تاسو د دې عینکونه وي یا کوم عکس نه چې تاسو استفاده وکړئ باید هغه عینکې ولري ته دغه ساحې پورې دوستانو وګورئ که چېرته راشو دا به لږ نور هم سکو دوستانو د دې دا شیشې به هم یا بډې دا څه چې دی چوکاټ دا به هم ورته داسې کوم دوستانو دې باندې زه کلک کوم د دې چوکاټ هم چې دی دا هم ورته زه برش ور باندې لګوم تر څو خپل اولنی حالت ته راشي تر دې حده پورې بیا راځم دوستانو سپیس نیسم دا لږ بره کوم دوستانو داسې تر څو دغه شونډې چې دي د دې خپل رنګ چې دی خپل اولنی حالت ته راشي دغه برش ټول انتخاب دی دا لږ زه کوچنی کوم دغه بریکټ په واسطه باندې که چېرته زه راشم دغه لږ نور هم ځان ته رانږدې کوم تر څو صحیح دی باندې کار وکړو دوستانو داسې برش ټول انتخابوم داسې دوستانو ګورئ داسې دا لږ ظرافت غواړي دوستانو ښه کله چې تاسو کوم عکس کې کار کوئ نو
او سله غواړي ترڅو په اوسلي سره تاسو کولی شئ چې ډیزاین وکړئ. ترڅو که چېرته اوسلي نه کار وانخلئ نو بیا ستاسو ډیزاین چې دی هغه بیا پروفیشنل نه راځي. او فوټوشاپ چې دی نو میده کاری ډېر لري دوستانو، اوسله غواړي ډېر. ته به راشم دې حد پورې. سایډونه ورته سکو ترڅو دغه توروالی چې دی دا ختم شي. دا به نور هم کوچنی کړم. دلته یو توروالی لري، دغه ځای صحیح شو. فکر کوم چې دا اوس صحیح ښکاري. بېرته زه زموږ کوم تقریبا صحیح دی. صرف دغه ځایونه چې دي دغه سایټ دلته یو تور خط دی، دا به زه هم چې نه چې دا به هم برش ورباندې وګرځم تر څو دا هم چې دی ورک شي تر دې حده پورې. داسې اوس راځم دوستانو په دغه عکس چې دی غواړم چې څنګه تاسو ته ما ویل چې د دې عکس زموږ ټول فوکس چې دی په مخ باندې دی. دا څلور خوا چې دی دا زه لږ ډارک کوم یا توروم تر څو دا عکس چې دی مخ نور هم چې دی موږ ته راښکاره شي صحیح. نو راځم نوی لیئر کریټ کوم د کال لپاره. بیا راځم ګریډنټ ته دوستانو، په ګریډنټ باندې د کلک کوم. دغه ګریډنټ چې دی دوستانو بیسک چې کوم دی، بیسک چې دی دغه ګریډنټ چې دی دا ورته انتخاب کړي تر دا لیډ انتخاب دی دا ورته انتخاب کړي. اوکې اوس راځم دلته یو کلک کوم، شفټ ورسره نیسم تر څو دغه ګریډن چې دی صحیح اپلای شي دی باندې یا سیده اپلای شي ورباندې. کلک کوم، خپل ماوس چې پرېږدم دلته ګریډن ورباندې اپلای کیږي. بیا یو کلک کوم دوستانو، غواړم چې دغه ساحه لږ تور شي ډېر. بیا یو کلک کوم نورم چې دی ډارک کیږي. بیا هم چنان یو بل کلک کوم دی باندې نور هم چې دی ډارک کیږي. یو بل کلک کوم، فکر کوم دومره چې دی دا مناسب دی. د پاس طرف نه چې دی دا هم توروم. یو کلک کوم دلته دوستانو، شفټ ورسره نیسم دا دې سه لاندې راکاږم. دا وګورئ، فکر کوم لږ نور به ډارکم داسې دې حد پورې. بیا راځم سایډونه نم چې دی دوستانو، شف ورسره نیسم تر څو سایډونه نم چې دی دا لږ ډارک شي داسې. همدارنګه چې دی دغه سایډ نم چې دی دا زه توروم تر دې حد پورې. دا وګورئ دوستان، اوس ټول فوکس چې دی دوستانو په مغ باندې شو. بیا راځم دوستانو دې نه پس چې دی شیپ کریټ کوم. د شیپ د کریټ کولو لپاره دوستانو زه راځم دغه رنګ چې دی د دې لپس یا شونډې رنګ چې دی دا رنګ نه استفاده کوم. دلته دوه کلک کوم دوستانو، راځم دغه ورته زه انتخابوم. بیا اوکې، تر څو د شیپ نه چې استفاده کوم رنګ باید داسې ګلابي رنګ باید ولري. بیا بېرته دا د ځان ته رانږدې کوم، نوی لیئر ساس کوم چې په دې کلک کوم نوی لیئر کلک کریټ کیږي یا جوړیږي. دا لږ به ځان ته رانږدې کوم تر دغه حده پورې. بیا راځم دوستانو دغه مارکی ټول، که چېرته ستاسو یادی ما د فوټوشاپ په اول درس کې تاسو ته مارکی ټول په حقله باندې درس ښودلی. که چېرته تاسو نه پوهېږئ نو کولی شئ چې د فوټوشاپ لاړ شئ هغه درس وګورئ. دې باندې زه کلک کوم دوستانو، شفټ ورسره نیسم په دغه شکل پورې یا تر دې اندازې پورې چې دی زه یو شیپ چې دی هغه زه کریټ کوم. تر فکر کوم دغه اندازې پورې چې دی مناسب دی. خیر که چېرته غټي بیا کولی شم چې هغه بېرته کوچنی کړو. اوس راځم په دې باندې زه رنګ اپلای کوم چې د دې د رنګ اپلای کولو لپاره چې دی څو طریقو نه استفاده کولی شو. خو شارټکټ طریقه چې دی الټ بک سپیس باندې کلک کړئ تاسو تر څو دغه رنګ چې دی د رنګ ځان ته واخلي. بیرته کنټرول ډی ډی سلیکټ کیږي دوستانو، چې ډی سلیکټ چې دی د سلیکټ نه دلته چې دی دوستانو ګوري ډی سلیکټ چې دغه سلیکشن چې دا شوی د سلیکشن موږ ته بیرته دوباره ډی سلیکټ کیا انتخاب نه لري کی. ډی کنټرول ډی باندې زه کلک کوم، دا سلیکشن چې دی دا لري شو دوستانو. بخی کنټرول ډی دا سلیکشن نه چې دی دا لري شو. بیا راځم دوستانو د دې نه زه کاپي اخلم. کنټرول جی په واسطه باندې زه کولی شم چې لیئر نه کاپي واخلم یا دا زه انتخابوم. دلته را ډریک کوم تر څو دا لیئر چې دی دا کاپي شي. دا زه ورته داسې انتخابوم تر دغه ساحې پورې.
اوس د غواړم دوستانو د دې چې کوم بلندنګ موډ دی دې ته تغیر ورکوم. که چېرته زه راشم نارمل ته ګوره هر یو باندې چې زه کلک کوم کوم یو چې ښایسته ښکاري هماغه به مونږ پرېږدو. که چېرته زه راشم لایټن نه دا هم صحیح نه ښکاري سکرین فکر کوم دا سکرین چې دی دا ورته مناسب وي. بل چې دی بیا دې نه د کاپي اخلم بیا کنټرول جی باندې زه کلک کوم د لیر نه چې دی بل کاپي راته واخیستله. دا به زه لږ رالاندې کوم داسې دا به لږ دې خواته کوم تر څو دې حده پورې چې دی دا عکس راشي. که چېرته زه راشم دا وګورم دوستانو پورته کړو داسې دغه شیپ چې دی دوستانو دا شیپ چې دی لږ داسې راوتی غوندې زه غواړم چې دا لږ تت شي تر څو دغه شیپونه دا شیپ چې دی دا لږ ځان راوباسي. دغه لیر زه انتخابومه بیا راځمه فلټر ته دلته چې دی بلور په بلور باندې زه کلک کوم ګاجن بلور باندې زه کلک کوم دوستانو دا زه لږ بلور کوم تر څو لږ بک سایډ باندې ښکاره شي چې دا بک سایډ باندې زه لږ کوچنی کوم داسې فکر کوم تر پنځه پورې مناسب به وي. که چېرته پنځه نه څلور به یې ونیسو څلور د ریډوس اندازه فکر کوم مناسب به وي. اوکې بیا زه لږ نور هم دا کوچنی کوم دې حده پورې. اوس زه راځمه دغه څنګه چې تاسو دلته وګورئ داسې یو شیپ دلته زه وباسم. د دې شیپ د جوړولو لپاره چې دی دوستانو زه راځمه نوی لیئر کریټ کوم بیا راځمه دغه مارکیټ ټول ته ریکټینګلر البته دې باندې زه کلک کوم یو شکل چې دی دلته بغل ته وباسم تر دغه ساحې پورې داسې دې ته زه رنګ ورکوم دوستانو دغه رنګ نه استفاده کوم کوم رنګ نه چې دی ما په دغه شیپونو کې چې استفاده کړی. دوباره الټ بک سپیس وهم دوستانو تر څو دا خپل رنگ واخلي چې د دې بلندنګ موډ چې د دې تاسو تغیر ورکوم فکر کوم نور چې د ما سکرین هغه سودا بم زه سکرین راوخلم دغه سي بیا راځم لیر ماسک نه استفاده کوم تر څو زه غواړم دغه ساحه چې د دارته انویزیبل یا راته پټ کی. زه راځم په دغه باندې زه کلک کوم بیا راځم دوستانو دغه ګریډین ټول نه زه بیا استفاده کوم په دې زه کلک کوم کوشش وکړئ ستاسو ګریډین ټول چې دی دوستانو باید دغه وي. زه راځم اوکې اوس یو کلک دلته کوم دوستانو شف نیسم خپل موس دلته پرېږدم تر څو دغه ساحه چې دی دارت دوباره تپ کی. بیا راځم دوستانو مفتول انتخابوم ورته دغه څلور شیپونه چې دي دا ماساس کړی دا زه رانیسم لږ د دې موقعیت ته لږ تغیر ورکوم اوس به لږ لاندې راواخلم تر دې ځای پورې داسې دوستانو. اوس زه غواړم دوستانو چې دلته یو څه ولیکم د لیکلو لپاره چې دی زه راځم ټایپ ټول ورته زه انتخابومه دلته یو څه لیکم فرق نه کوي چې تاسو ورسه لیکي دوستانو زه راځم دا زه اوکې کوم بیا دا زه انتخابوم مفتول البته کنټرول ټي دا به لږ زه غټ کړم داسې دغه فنډ چې دی فکر کوم دا هم دا فنډ مناسب دی چون سکرپ دی سکرپ ښایسته ښکاري په دغسې ډیزاینونو کې دوستانو زه لیکم مثال سټایل اوکې بیا داسې کنټرول ټي وهم دا به لږ نور هم راغټ کړم داسې دې حده پورې اوکې بیا راځم نو ساحې پورې بیا راځم د دې لاندې چې دی یو څه لیکم دوستانو دې ټیکس نه چې دی دې نه زه کاپي اخلم داسې ټیکس ټول بیا ورته انتخابومه دلته زه لیکم چې 2000 یا 2030 یا 2020 فرق نه کوي چې هر څه تاسو لیکي 2030 اوکې د دې فنډ ته زه تغیر ورکوم دلته زه راځم یو کلک کوم سیرا په نوم باندې یو فنډ دی چې دی نه زه همیشه استفاده کوم اس اے آر او فکر کوم دغه اکسټرا بول چې دی دا به ورته مناسب وي یا دغه سیرا بول چې دی دا به فکر کوم دا به صحیح ځکه چې هغه ډېر غټ دی بیا مفتول انتخابوم دا انتخابوم کنټرول ټي دا به لږ نورم کوچنی کوم تر دې حده پورې اوکې د دې رنګ ته تغیر ورکوم دوستانو زه راځم دا د ورته سپین اخلم سپین به ښایسته ښکاري دوستانو سپین ورته اخلم اوکې دلته زه راځم دې ځای پورې دا سټایل ورته لږ کوچنی کوم اوکې
وروسته دل تراشو د دې رنگ ته تغیر ورکو د عینک رنگ اخلو دوستانو ترڅو نور موږ ته کنټراست چي دي دا راته پورته کیه پورته شي نو سي فکر کوم دا رنگ سه وي او دا رنگ ورسره ښه ښکاری اوکي بیا اوکي تر دې پر دا بلک پورته کو نو سي بیا راځم زه دا سیف کوم راځم فایل ته ایکسپورټ ته Export as GPG bani da, vorim ce save cam export. De bani da click cam save. O zi radam a music folder ta dostana pati da click cam a delta ce de music folder de bani da click cam a daca ce de da axira ta pe GPG format ce de dar ata save cu. دا ښځې د کوالټي ډیر پورته او دوستانو زکه دا وښنی سي دا دوستانو زموږ د فوټوشاپ نننې پروژه تاسو ته ما وړاندې کړل د نورو پروژټونو لپاره چې د زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کې کاږئ تر بیا مو په خوده پاک سپارم خو وخت لري الله پامن